أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويلكم تو هوما بيولوجي نه ټاپک زما دی علي بن عيسى دا د کلاس 10 په بيولوجي کې او په چپټر نمبر 12 کې ټاپک دی د تاسو پښتو ژبه باندې مې چې علي بن عيسى کوم ساينټیسټ چي دی د په بيولوجي کې څه خدمات او یا د بيولوجي لپاره د څه خدمات نو ولنه دی بات د کله پیدا شو 940 ایډی بغداد دی به 940 ایډی کې پیدا شو او بغداد عراق یو خار دی باغی کې پیدا شو ابرو عرب اپتالمولوجیست ابرو عرب مطلب دا دی چې د تعلق هم جدي برخي سره او هم د عربو سره تعلق او دی یو اپتالمولوجیست مطلب دا دی چې د سترګو سره ریلیټډ څونه خبرې دي د باغی کې کار کوي او هغه د اپتالمولوجیست وي استرونومر دی استرونوم ماهر بلکیاتو د سپوږمۍ ستوري وغیرہ چې سونه هیولی باډی چې دغه باره کې سره علم جیاګرافر دته د دنیا د مختلفو علاقو مطلب کا غرونه دي سمندرونه دي اند سر دغه علم هم دا غنی علاوه فیمس فیزیشن ان 10th سنچری او په لسم صدی کې د ټولو نام مشهور طبيب کمې د جمله فیزیشن وایو نو هغه دی علي بن عيسى دی بوک لیکللې تشکیرات الکالین تشکیرات الکالین په تشکیرات الکالین کې د خپل پرسنل ابزرویشن یعنی د د چې کوم ذاتی غور پی کړ دی د سترګې په باره کې نو د سترګو په باره کې نه خپل خیالات چې دی په دې تشکیرات الکالین کې جدي لیکلي دي ټریټمنټ اف 100 ډیفرنٹ آی ډیزیز او د بګې دالی ګلې چې د سترګې د 100 زیاتې بيماریاں نه دي او دا غي علاجونه جدي هغه وسنګ کیږي نغه د بدی بو کلی کلی ٹرانسلیٹڈ انٹو لیٹن 1947 په 1947 کې د لاتینې جبې ته د کتاب چې د دې ترجمانی شو د دې ترجمو شو آلسو ٹرانسلیٹڈ انٹو جرمن اینڈ انگلیش او بیا جرمنی لینگویج ته انگلیش جبې ته چې نغم ٹرانسلیټ شو او بیا ډیپارچر یعنی د وفات کله شو د وفات چې په 1010 ایډی کې د وفات شو زمید کوم دې ټاپک تاسو به شی وی کو به شی نو لایک کی شیئر کی کمنٹ میں کوئی او که نوی یې نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو ډېره مننه.